تاجي السلام عليكم وعليكم السلام انا كانو تاسو نن بیا سکول ته نوي تي دي نه کنه داجي نن نو ته دي داوله بچو غیر حاضری ما کوي کنه ګوره زما پسله باندې ير غټر مان دي چې پتا سو باندې تعلیم وکما تاجي تاسو خبره صحیح ده سکول کې انا پیزاروم غاړي او کپلیم غاړي بستم نشته دي نو استادان هم روزانه بیزه ته کوي او تاسو ډیر موده شکار ده نه ځي جی بچو تاسو ته خو پته ده چې زما یو ګرده د مخکې نه خرابه ده ګران کار خو کولی نه شمه او آسان کار ماله څوک راکي تاسو چې سکول ته لاړ شئ زه په دې ټولو دوکانونو او په هر ځای ګرځم چې څوک پر له کار راکي خو هیڅوک هم موږ له کار نه راکوي بیمار سړي له به څوک کار ورکي خو زه خیر زه بیا هم کوشش کوم تاسو خپل تعلیم له توجه ورکې زه کوشش کوم چې ان شاء الله تاسو ټول ضرورت زو پوره کما صحیح ده تاسو کې نه ها صحیح ده جی ور زما بچی وی ته ځان کار نه غوري تاسو ته سپته ده چې زه خو هره ورځ په کار پسې ګرځم خو موږ له به څوک کار راکي خو زما دا خان خواله خو هغه چېرته قرض پیسې راکي نو د دې وړو دا ضرورت خو پې پوره کم کنه سلام علیکم یارانو وعلیکم السلام منګری ډیر دی نا وخت هو او کنه یار زما سکارو دا والا زنده دا تاسو ګیم کوي منګری راورا سي خړاړه لو بکا وخا چې د بیسو سپیکرونه کې نن یې سار خان اجره کې ناسي دا خو زمو خپل اجره د خان جی تا موږ نه مخکیم ډېرې پیسې را کړې دي خو نن زه ډېر ډب جب راغلی یم خان جی تا ولې ورته السلام علیکم خانان وعلیکم السلام څنګه دې راپې خو کړې خانه کینو برا کینو سیتا خانجی چی سڑی مجبور شی نو عرضی تا مند وخی زنن دیر مجبور شوی ما زکا دل تستا دیو جوری تا رانا ما زبا پیسی پا کار دی پیسی؟ سونا خانجی بس ستاسو خوخ دی چیار سونا امرا کلی خو کو بیارا بانی کار کلی پا دیو جرکی او کو بیارا نگوالی نو سٹیم پس پی در کم واپس ہو پیسے بدل کم خزما یو شرط دے وای خان جی چار سا شرطی ما تا منظور دے زکا چی زڑیر مجبور ما زما دا بچو ری زق نشتا او زبا بچو بانے تعلیم کو مودا او ضروریاتم سکت نشم پورا کولی نو کدا پیسے تا سما لراک لے نو دیر احسان برا بانی ہوکے وای شرط خان جی مودا والا خان جی زبوئی نشو Ha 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 ha!
چې تمانچه می در کړه خو پوهه شکنه چې چا سر شیندل دي داسې وی خانجی ما خو د اوسه پورې د چم لاس تخوان نه ده پاسولې او بیا د چا سر شیندل دا خو ډېره ګرانه ده خانجی ٹھیک ده چې نشې کولې نو پرابلم خانجی ما وی قرض به م را کړی وې بیا به درله ختمې کوم خیر دی څوک چې زما لپاره ډز نشي کولی که نه دا غرض زه پیسې نه ورکوم پیسې خړې خو که زما خبره منې زه ټیک ده خانجی انسان چې مجبوره شي نو د بل سر سا چې د خپل سر شیندلو ته هم تیار شي راکه دا تمانچه او بس راته خایا او خیاله کړه دا تصویرو دا تصویر جابر خان زه ټیک ده خانجی پورې څلور ګنټو کې به ستاسو کار وشي خو چې تش را نشې ګورې بالکل بالکل زوار زوار آمدن سار خان پوجر کې بده مو سه خبرې نه کې څومره پیسې لري په کاري دار په صدر کم لو به مو باندې وا والا لگا همون غری لا ورکا لو به جاری ساتي لگا زنده باد خان جی راځه لگا بیا د سره داواله خان جی تاسو کارو شو بس زمام ستانه دا امیدو داواله ستا مانت شماری با گوپا بوره دی شکت بس لارم خانجی اسلام علیکم زوارزا هر کل راشی انجام ډیر بدی و عمر بر قید عمر باندې وختو بچی را نه بچی پاتې شو قتل می قتل کو نه ته دې جان شما او نه دا غ جان شما ته پیسو سره می وکړه خو انجام ډیر بد را وختو